د هر قسم حاجت پورا کیدو لپاره او هر قسم دعا قبلېدو لپاره انتهائی مجرب او ازمو کړې شوې منځ زمي عزت مندو په دې ویډیو کې چې تاسو تزکم مز درخه ما دا انتهائی آسان ترين دي ډېر لږ وخت په لګي ولیکن انتهائی مجرب دي زمي عزت مندو دې منځ پسې چې تاسو کم مقصد لپاره کم حاجت لپاره دعا وکي دا که حاجت په ان شاء الله پوره کیږي دا که مقصد به مو ان شاء الله پوره کی دا که دعا به مو ان شاء الله ضرور قبلېږي خام هر کس به حاجت لپاره کول شي که څوک چې مونږ ته نوکری نه ملاویږي یا مونږ ته کاروبار نه ملاویږي بیروزګاری ده نو که دا مونځ چرې وکړو ورپسې د نوکری ملاویدو دپاره یا د کاروبار ملاویدو دپاره دعا وکړه نو انشاءالله کاروبار به مو ورته ملو شي یا نوکری به مو ورته ملو شي انشاءالله ټیک شو جی یا څوک چې مونږ ته کاروبار خو ملو دی خو لیکن کارونه مو بند شوي دي اکثر دا مسافر وایي که نه زمونږ کارونه بند شوي دي نو که چرې دا مونځ چرې وکړو ورپسې د کاروبار شروع کی دو دپاره دعا وکړه نو انشاءالله کاروبار به واپس شروع شي ټیک شو جی یا څوک چې مونږ ته رشته نه ملاویږي رشتې نه ملاویدو پوجا پریشانیو نو کچرې دا مونځ وکړو نو د ښکلې رشتې ملاویدو دپاره دعا وکړه نو انشاءالله ښکلې رشته به ورته زر تر زره ملو شي تاسو ته ما د دې نه مخکې دوه مونځونه درښودلي وو که نه تاسو ته ما ویل چې هر قسمه حاجت پوره کېدو دپاره دا مونځونه وکړئ او دوه مې درته ښودلي وو تاسو ته ما ویل چې دا څلور مونځونه دي څلور په څلور به درته خیمه یو یو نو سورز را سره مخکې یو کس ملو شوی وم هغه وی چې تا کوم مونځ ښودلی وو وایي د یو ملګري رشته نه ملاوي دا ډېر زیات پریشان وو وایي دا ستا دا مونځ مې ورته وغلو تا چې کوم ښودلی وو وایي دا مې ورته وغلو ورته مې وایي چې دا مونځ وکړه او د رشتې لپاره دعا وکړه انشاءالله ملو به شي د تا وایي هغه دغه که مونځ وکړو وایي پنځلس ورځې پس ورته رشته ملو شوه نو زما عزت مندو که چېرې تاسو هم څوک داسې وي چې رشتې نه ملاویدو پوجه پریشان یې که نه نو دا مونځ وکړئ ورپسې د رشتې ملاویدو دپاره دعا وکړئ نو انشاءالله زر تر زره به درته رشته ملو شي ټیک شه جی خو غرض هر قسمه حاجت ته پرې کولی شئ چې ستاسو په زړه کې څه یو حاجت دی څه قسمه ارمان دی ستاسو په زړه کې دا مونځ چې درته درښیم دا وکړئ ورپسې دا که حاجت لپاره دعا وکړئ انشاءالله ملو به شي درته ټیک شه جی ښه جی نو د مونځ طریقه اوس څنګه ده طریقه هم درته وایم د مونځ ورپسې درته بیا دا هم وایمه چې دا مونځ تاسو کم کم ټایم کې کولی شئ او کم کم ټایم کې نشئ کولی جی ټیک شو جی نو مکمل تفسیر دته په دې ویډیو کې بیانوم ویډیو ټوله وګورئ صحیح ده جی زمي ستمندو اول د مونځ طریقه وګورئ د مونځ طریقه چې دا انتهائی آسان ترین ده صرف او صرف دوه رکعته مونځ دی ښه خو تاسو په څنګه طریقې سره دا دوه رکعته کوئ تاسو به دوه رکعته صلات حاجت نیت وکئ نیت د زړه نه دی پزله کې مو بس وکړو بس کافی دی دوه رکعته صلاة حاجت مونځ کوم پزله کې مو وویل بس دا کافی دی او که څوک بیا هم په خوله وایي نو په خوله باندې هم نیت بالکل ویل شي جایز دی بدعت او ګناه نه ده ښه بیا به په خوله باندې داسې نیت وکړئ نیت مې وکړو د زړه د اخلاصه دوه رکعته د حاجت مونځ کوم خاص د الله پاک دپاره محمد کعبې شریف لور کوم الله اکبر ټیک شو لاسونه به وتړئ دلته اوس غوږ ورته کېږدئ ښه سبحانک اللهم به شروع کوي تر ولد دالین امین پورې به سبق ورسوئ چ ولد دالین امین ته تاسو سبق اور رسولو کنه نو دلته بوس تاسو ولد دالین امین نه پس په اول لکات کې تاسو آیات الکرسی شروع کړئ آیات الکرسی به تاسو اوه پیره اوای اوه واره به آیات الکرسی اوای چې څنګه آیات الکرسی ختم شي اوه پیری برابر شي ټیټی گئی بنا آیات الکرسی نه پس په ډایرک سورۃ الاخلاص شروع کړئ سورۃ الاخلاص کم یو دی قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد دا به تاسو اوه پیره اوای ٹھیک شو جی وہ پیری آیت الکرسی وہ پیری سورۃ الاخلاص یعنی کل ہو ٹول سورت دا چ سنگ وہ پیری برابر شی کنا بیا بتا سو سبحان ربی العظیم تخکت شی سبحان ربی العظیم مدری پیری اوئی بس سمی اللہ لمن حمدا ربنا لك الحمد سجدو تو بلار شی دو سجدی بو کئی چ دا رکعت برابر شی دویم رکعت تب تا سو لار شی چ سنگ دویم رکعت تا سو ادری دی کنا نو بیا بتا سو الحمد شروع کئی تر ولد دالین امین پوری بتا سو سبق ورا سوئی چ سنگ ولد دالین امین برابر شی کنا نو بیا ورپسې څه کوئ درې پیرې به سورة الفلق وایي قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد دا به تاسو درې پیرې وایي چې څنګه دا درې پیرې برابر شي ښکته کېږئ بنا بیا ورپسې قل اعوذ برب الناس شروع کوئ دغه سورت په بیا تاسو درې پیرې وایي قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس دا به تاسو بیا درې پیرې وایي یعنی درې پیرې قل اعوذ برب الفلق درې پیرې قل اعوذ برب الناس چې څنګه دام درې پیرې برابر شي بس سبحان رب العظیم ته بخکته شي درې پیرې سبحان رب العظیم او بیا سمع الله لمن حمد ربنا لك الحمد او بس بیا به ټیټ شي سجدو ته دوه سجدې بوکې تحیات ته برابر شي تحیات به شروع کړئ او تر سلام پورې به بس
سبق اور سوي سلام بو گر سوي بس تاسو دوار کا برابر شل د صلاتي حاجت ٹھیک شو جی اوس چتا سو سنگا مز برابر کو کنا سلام او گر زولو خبر بچا سره نه کوي بیا بتا سو پسج د باندې پروزي پسج د باندې ب پروزي سجدا کې بتا سو یو سل یو واره وای 101 مرتبه تاسو بو وای یا ارحم الراحمین يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين دا بتاسو 101 مرتبه او يوصل يو واري به او ٹھیک شو جی چې څنګه په سجده کې تاسو يوصل يو واري يا ارحم الراحمين برابر کو بس دلته بم په سجده کې بیا تاسو الله تعالی نه دعا وغواړي هر کس ما حاجت چې مو پزله کوي هغه د پاره بیا تاسو دعا وغواړي ک نو کری درته نه ملاويږي نو کری ملاوي دوه پاره تاسو دعا وغواړي ک کاروبار مونیشته ده کاروبار ملاوي دوه پاره تاسو دعا وغواړي ک رشتہ مونیشته ده رشتہ ملاوي دوه پاره دعا وغواړي ک د چاکور نشته ده د کور ملاوي دوه پاره دعا وغواړي هر کس ما حاجت چې مو بیا پزله کوي ال تبي بیا هم په سجده کې تاسو الله تعالی نه دعا وکړي نو ان شاء الله ان شاء الله زر در زر بس تاسو دعا قبول شي او یا چې کم تاسو حاجت دي اخ که حاجت به ان شاء الله پوره شي ٹھیک شو جی ها اوس دا موږ کم کم ټایم کې کول شي او کم کم ټایم کې نشي کولې نو نفل دي چې کم ټایمونو کې نفل کول شي هغه ټایم دام کول شي کم ټایمونو کې چې نفل نشي کولې دا کټ ټایمونو کې دام زم نشي کولې نو نفل کم کم ټایمونو کې نه کیږي نفل صرف درې ټایمونو کې نه کیږي درې وختونو کې نفل نه کیږي باقي هر ټایم تاسو نفل کول شي کم ټایمونو کې چې نشي کولې کنه هغه اول ووري سحر اذان چې څنګه وشي سحر اذان نوالي تر نور خاطه پوري چې نور کله نوی راخکار شوی تر دې پوري نشي کولې ډیک شو جی دویم ټایم زوال په ټایم کې نشي کولې زوال دا نور چې کله مکمل د سر د پاس شي د کټیم کې نشي کولې صحیح شو دوه ټایمونه دریم مازیګر اذان نوالي تر ماخم اذان پوري دې کې نشي کولې دې درې وختونو کې باقي هر ټایم کولې شي اشراق سره هم کولې شي چاش تو سره هم کولې شي مسبخین مز نه پسم کولې شي ماخام مز نه پسم کولې شي مسوتن نه پسم کولې شي صحیح شو جی تهجد سره هم کولې شي نو دا مست اس اوګه زمي عزت مندو ان شاء الله مقصد به مو پوره کیږي او ما ته به ان شاء الله بیا دعاګانې کوي ټیک شو جی کوشش وکړئ ویډیو د سبب په نیت باندې ډېر شیر کړئ هر طرف ته شیر کړئ چې ټول مرګرو ته ورسیږي او تاسو ته دعاګانې کوي ټیک جی الله رب العزت مخشاله باسه ته دعاګانې کوي دعاګانې وکړو الله پامان.